قصه د چنادر افشار د هند پلو روان او ترڅو خپل فتوحات وغځوي. په لار کې یو ماشوم سره مخامخ کیږي او ماشوم تازه له جمعه ته راوتلی سپاره په لاس کې دی. پادشاه ورته وایي چې کوم ځای کې د درس هغه ورته وایي چې فعلا خو اذا جاء نصر الله والفتح بيد الزكاه. پادشاه خپلو ملګرو ته مخ اړوي وایي چې دغه په نیک پال سره نیسو او فتح به ایمون په نصیب وي. ماشوم ته یو اشرفي ورکوي. ماشوم د یوې اشرفي له اخیستلو څخه انکار کوي. وای مور مې راته غوسه کیږي که کور کې ورته وښایم ځکه چې وایي حتمي مې له کوم ځای څخه پټه کړې ده. پادشاه ورته وایي نه ورته وایي چې پادشاه را کړې ده. هغه ورته وایي چې پادشاه خو یوه روپۍ نه ورکوي یوه شپۍ نه ورکوي پادشاه ورکوي نو ډېرې ورکوي. هدف دا دی چې څنګه چې خل په تاسو باندې ګمان کوي هماغه ډول ځانونه ثابت کړي. که خل د عالم په سترګه ګوري درته نو خپل علم تل اپډیټ کړي تر څو تل خلکو ته هغه علمیت ورسول شي. که د نیک سړي په سترګه درته ګوري نو خپل نیکتوب چې دی یا خواله چې دی هغه ثابت کړي.